بسم الله الرحمن الرحیم دوم دا مرګری سنگلې ته په چکر باندې راغلی دی د دې اوسه تاثرات دي د دې علاقې په باره کې د دې لوکیلټي په باره کې دیو نه لږ تپوسونه کوو چې دی اوسه ولیدل سې کمې محسوس کوو او دلته څه قسم اصلاحات پکار دی چې دلته دا ټوریزم څنګه څه مقبول شي دا صاحب به اول خپل تاثرات بیان کړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه لاول خو زه ټولو مینوال ته سلام وایم او د سلام نه ورسو د شینکلې ته مونږ په چکر باندې دویم ځل لالو او ډېر زیات ښایسته لوکیشن دی ډېر زبردست خو دې کې چې د کم کمې دی نو هغه صرف د بوټو کمې دی چې د بوټو کم دغه دی هغه پکار دی نو هغه ډېر زیات کمې دی او دلته سب بوټي چې کمې دی نو هغه اوس هم والی کیږي ختمیږي نو په داشته بوټي هم د دې حفاظت کول پکار دی او دې نه علاوه دلته نوې پلانټیشن پکار دی چې دا علاقه څنګه چې شنه ده او دغه شان نور هم شنه پاتې شي تھینک یو دلته فارسٹ والا ډېرې دعوا کوي چې مونږ دلته ټیمونه تشکیل کړي دي چکرې لګي خو سه والا پریکټیکل فیلډ باندې څه په نظر نه راځي طبي کې پولیس مما څه راځي دا بس دلته خدا ورته شه دا خولي دغه نه کوي ته یو دوړه دا اوره به وای ما کال پیرا غسلی ګډې دې کو دا وای خبر ساته ته شه دوړه دا اوره لکه دلته نه ځنګل را قصه شته چې را ځنګل نه مونږ کې او کدا سورا شل د وګورل د وګرځي به څنګه کینو نیو نیو ونی کټ کټ نه شي ویني کدا د تخکای نه اعلان دی بوټي پاز دره نشته شي مخامخ لاندې د پدې کې ښکار دغه دی اوس دی ګاډي کی لاړ پد یو ګاډي کوسته ویول شو او بل د سړي چې روډم ډېر خراب شوی دی کدا سیټ شي کنه ورستو تبر دی لک اسانی پتلو راتلو کی لکه موږ ګاډي ګرالو خو مونږه دومره په ګاډي کې دومره نه لکه پیدل چرالو روډ خرابتیا ده وای نه بل نه 5 سه مو